په دې ډي سلار کیمرا باندې تاسو 10000 نه والا 15000 روپې پورې ورځ ګټلی شي. انلاین مانلاین نغد کار کوه او نغد روپې به ته ملاويږي، په هغه ټیم به درته ملاويږي. نو څنګه به ګټئ؟ بالکل په ګرنټۍ سره، په ذمواری سره، په ثبوت سره درته خیمه چې تاسو به د 10000 نه پاسه د 15-20000 روپې پورې پر ورځ برابرولی شي په دې ډي سلار کیمرا باندې. دا ویډیو سپیشل د هغه ملګرو لپاره ده کوم چې په زول ګرځي، یا د فوټوګرافۍ سره شوقي، یا سره ډي سلار کیمرا وسي، یا سره نه هغه وړو کې شان ته کې لګ انویسټمنټ وکي 50-60000 او تاسو 10000 نه والا 15000 سیوا روپۍ ګټلی شي. څنګه به ګټئ؟ په غور سره دا ویډیو واورئ. دې دوه طریقې دي، په دوه طریقو تاسو روپۍ ګټلی شي، یو آنلاین او یو نغد کار کول او نغدې روپۍ ملاویږي. ګوره دې لپاره تاسو لږ سوچ وکړئ، اوس به ذهن د غونډه خاکه به خپله راشي. تاسو چې کله د چکر ځي ته لاړ شئ، کو هغه پارک وي، کو هغه ډیم وي، کو هغه مشهور داسې یو بل ځای چې هغه د چکر ځای او خلکو ته ډیر زیات راځي، نو کله چې هم څوک په چکر باندې ځي، نو په چکر کې هغو دا شیزونه لازمي کړي چې موږ ښایسته تصویر وباسو، ښایسته ویډیو وکړو، ښایسته فوټوګرافي وکړو او چکر ولګو. او په چکر کې بیا څوک د 10 روپو د 20 روپو تعلق نه ساتي، ځکه چې هغې په چکر باندې وتي، نو په چکر کې څوک دې شیزونو ته بیا نه ګوري. اول نه ځي چې چا وس نه کېږي، څوک چکر ته نه ځي، خو چې چا وس کېږي نو هغې چکر ته ځي، هغوی بیا د روپو پروا نه کوي. نو کله هم چې تاسو پارک ته لاړ شئ، یا ډیم ته لاړ شئ، یا مشهور ځایونو ته لاړ شئ، اول ته تاسو کیمرو والا وګورئ. که نه دا کیمرا تقریبا گزار حال کیمرا چې تاسو اخلي د ښه فوټوګرافۍ دپاره، نو تقریبا 60000-70000-80000 پورې ملاویږي. خو تاسو بیا ډېره قیمتي کیمرا اخلئ، نو د 150000-150000 روپو پورې تاسو ته بهترین اعلی کوالټۍ والا کیمرا ملاویږي. اول ته که تاسو وګورئ، نو یو تصویر په 50 روپۍ وباسي، یا په 40 روپۍ وباسي، یا په 30 روپۍ وباسي، او چې بیخي کم هم وباسي که نه، نو په 20 روپۍ باندې تصویر وباسي. یاره موږ د ځکه پته ده چې زمانه دا کیمرې خلک وړي په رینډ باندې، د اختر په ورځو کې، یا د چکرو په ورځو کې، یا د خاص کر د جمعې په ورځ ډېر زیات را شوي. زمانه کیمرا وړي په رینډ باندې، موږ یې په کرایي باندې ورکو، او هغې پې هلته 10000-12000-15000 روپۍ ورځ ګټي. څنګه ګټي؟ هلته خلک تصویران وباسي په روپو باندې، چې ته چاله تصویر وباسي که نه، او په 30 روپۍ مله تصویر وباسي، او ته 500 تصویران ته ورځې وباسي، نو 15000 روپۍ شوي. چې ته په 20 روپۍ هم تصویر وباسي، او ته 500 تصویران ته ورځې وباسي، نو 10000 روپۍ شوي. او چې ته لږ تصویران وباسي او په نارمل ریټ یې وباسي، دا چې 7000 روپۍ خو پی ته بې تپوسه ګټلی شي. په څه شي؟ په ډي اس ال آر کیمرا باندې. بس په دې کې لږ سیټنګ دی، خپل دغه دې ایفیکټ په کې دي، په پی پرانټ کې به تصویر وباسي، په ایم کې پی وباسي، شین تصویر راوړي فلټر والا، او هغه تصویرانو تاسو هغه نه میمری کارډ راخلئ، په هغه میمری کارډ کې وباسي، یا په دې کې خپل میمری کارډ دی، په هغه کې ول تصویرانو وباسي، او ډایرکټ ول په کالیډر باندې یا په کیبل په ترو باندې موبایل ته ترانسفر کوي، او هغه به تاسو له په هغه ټیم نغدي روپۍ درکوي. او دا زه تاسو ته په ثبوت ځکه وایم چې زموږ نه دا کسان دا کیمرې وړي، هغه یې پرینټ باندې ورکوي، او په 0000 روپۍ پې ګټلی شي. نو تاسو کو هغه کسان، کم کسان چې غو سره ټایم وي، یا یو ورځ پاپ تک وباسي، یا دوه ورځې پاپ تک وباسي، یا هغه ورځې وباسي چې کومې چکر ورځي، نو ځان له یوه کیمرا والی په دې باندې تاسو 0000 روپۍ هم ګټلی شئ. بلا خبره، تاسو سوشل میډیا لپاره تاسو وړوکي وړوکي کلپ پہ جوړوئ، ښایسته ښایسته تصویران پہ وباسئ، هغه آنلاین اپلوډ کوئ فیسبوک پیج ته، یو کے ان مونیټایز ټک ټاک اکاؤنٹ ته، یوټیوب چینل ته، او په هغه نه هم تاسو خلک د فوټوګرافۍ ویډیوګانې ډېرې خوښۍ، تاسو یونیک یونیک تصویر اخلئ او هغه ویډیو کوئ، او هغه اپلوډ کوئ په ریل باندې، په شارټ باندې، دا غونه هم تاسو $1000 ګټلی شي. او دغه واجی تاسو ان دوه طریقو باندې تاسو 100 روپۍ ګټلی شي، آنلاین هم ګټلی شي او آفلاین هم ګټلی شي، یعنی نغد هم تاسو ته ملاویږي. او که تاسو سره محنت کوئ، نو تاسو د خپل یوټیوب چینل هم په مخ کې بوتلی شئ، فیسبوک پیج هم پہ بولی شئ، او ټک ټاک اکاؤنٹ هم پہ بولی شئ، داسې نور په سوشل میډیا باندې پیجونه، ویب سایټ دي، هغو دپاره تصویران تاسو وباسئ، او هغو ته ورلیږئ، هغې به تاسو لا پیمنټ درکوي. نو تاسو د یو ډي اس ال آر کیمرې د واجې 1000 روپۍ هم ګټلی شئ، خپل ځان پروفیشنل هم جوړولی شئ، او خپله زندگی بدلولی شئ. نو دا وړوکی یو میسج مې تاسو سره شیر کاو، نو ځان لا کیمرا واخلئ. دا کیمرې تاسو ته په پېښور کې ملاویږي، زموږ سره ملاویږي، زما باجول کې دکان دی، دنه علاوه تاسو لاور کې مغستلی شئ، آنلاین هم ملاویږي. خو آنلاین کوشش کوئ مې اخلئ، ځکه چې دومره انویسټمنټ کوئ، دومره روپۍ خلکو لور کوئ، نو پسې ځئ 4-5000 روپۍ، 2000-3000 بس تاسو کرایي راځي، پسې ځئ، او پیس ټو پیس وسکینئ چې تاسو کس شیز باندې مطمئنه کی درې کې، ځکه چې سوشل آنلاین شیزونو کې اکثر دوکه بازی، یا تاسو ته خراب شیز در کی، بیا واپس سیم دا غونئ، دا غو تاسو ته زیم نه معلوم. کم سے کم چې شیز اخلی 1000-2000 روپۍ ګران اخلی، خود دکاندار سړی نه اخلی، چې زی معلومی، او بیت سبا تاسو مجبور وي خرڅوي، او په ډاډه زلی په هغه باندې خرڅول شي. دغه یو وړوکی میسج، امید چې خوښ شوی به وي. داسې مزید ویډیو ګان لپاره، معلومات لپاره، زما چینل سبسکرایب کولای شي، کو په فیسبوک پیج یې هغه هم فالو کولای شي، ځکه چې ویډیو دواړو ته اپلوډ کوم. ملاوی ګنو ویډیو ګان سره، الله حافظ.